یو بت پرست و بت ته ناست و د صنم نارې وهلې. بت پرسته دی، د صنم صنم نارې وایي، صنم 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 صنم. د غی په غلطي صمد تورې جن ووتي، اواز رالی چې لبیک حاضر یم زما بنده. د بت ټوکرې ټوکرې کوي، رالی ایمان یې راوی، چال ولې د ایمان راوی. اویا اتیا کاله مې د صنم نارې ولې، یو وار مې د ده نوم د خولې څه ووتی، د غږ وکړي چې زما بنده زه حاضر یم. فرشتو د الله څه پوښتنه وکړه، ول الله تا دومره ګناهګار و، اتیا کاله یې بت ته تېر کړی و، اتیا کاله د صنم صنم نارې ولې، یو وار ستا نوم د خولې څه ووتی تا غږ پر وکړي. الله څه ورته ویل، ول فرشتو اتیا کاله د بت ته د صنم نارې ولې، هغو غږ نه م پر وکړي، یو وار یې زما نوم واخیسي، نو که ما غږ نه وي پر کړي نو دی به مایوسه څه ووایي، پر ده به چا غږ کوه. سر مې نه شو پخلا چې د بت ته اتیا کاله د صنم نارې ولې، هغو غږ نه پر وکړي، ما هم غږ نه وی پر کړي، زما او د بت څه فرق شو بیا؟ الله ډېر غفور رحیم دی. موږ دغه غلطي ده چې موږ د ده دروازه نه ده ټکول، د هر چا دروازې له ورغلي یو. د بادشاه دروازه موږ ټکولې ده، د ګورنر د امیر ټکولې ده، د جج د امیر ټکولې ده، د هر چا دروازه ما او تا ټکولې ده. که مې نه ده ټکولې، د رب دروازه مې نه ده ټکولې. موږ ته د رب قدر نه دی معلوم. موږ په مفت کې ایمان را ابا و اجداد نسلي مسلمانان یو، د الله قدر موږ ته نه دی را معلوم. عزیزان هسې مې د مور و پلار سره لوېدلي دي چې یو هستي نومیږي هغه الله. حقیقت کې د الله ډېر کریم مهربانه ذات